افغان ځواکونو ته ډیر زبردست خبر، امریکا د افغان ځواکونو ستاینه وکړه او افغان ځواکونو یې اتلان یاد کړل. دا چې پینټاګون د افغان ځواکونو په اړه تازه څه ویلي دي په دې ویډیو کې را سره وګورئ. یو چینل سبسکرایب کړئ. لیدونکو السلام علیکم، ستړي مشي. که څه هم د امریکا د سنا مجلس د دفاعي کمیټې غړو د امریکا پر هغو جنرالانو چې د افغانستان په جګړه کې ښکیل دي نیوکې وکړې او ویې ویل چې د دوی پوښتنو ځواب نه وایي، ځکه دوی د افغانستان د راتلونکي او اوسني وضعیت په هکله اندېښمن دي او وړاندیز کوي چې باید د افغان ځواکونو او دولت ملاتړ ووسي او هغوی تجهیز او اکمال کړي. خو د امریکا د پینټاګون مرستیال ډیوډ هالپی د دفاع کمیټې غړو د اندېښنو په هکله هغوی ته ډاډ ورکړ چې اوس مهال افغان ځواکونه ډیر پیاوړي او د وړتیا له مخې ډیر ښه شوي دي، ځکه اوس مهال افغان ځواکونه په یوازې سر د مخالفینو په وړاندې جګړې ته مخته بیایي. هغه افغان ځواکونو ته د اتلانو خطاب وکړ او ویې ویل چې افغان ځواکونه اوس د اتلانو په څیر د دښمن په وړاندې جګړه کوي او د دوی ټولې هڅې یې وستایلې. هالپی وویل که څه هم دا ځواکونه هره ورځ تلفات ورکوي، خو بیا هم د دوی ټولو ننګونو سره سره ولاړ دي او عام افغانان په خپلو دې سرتیرو ویاړ کوي. د امریکا یو شمیر سناتورانو بیا د امریکایي ځواکونو پر ملکي او نظامي افغان همکارانو ټینګار وکړ او زیاته یې کړه چې د دوی به ټول هغه افغانان امریکا ته راولي. که څه هم تر اوسه امریکایي ځواکونه له افغانستانه نه دي وتلي، خو داسې ښکاري چې امریکایي ځواکونه به له ټاکلې نېټې مخکې له افغانستان څخه ووځي او له هغه وروسته ګڼې اندېښنې د دې لامل شوې چې د افغانستان په هکله هره ورځ باید بحث وشي. د افغان ځواکونو اوسنی حالت دا مهال له افغانستانه په ګڼو ولایتونو کې درنې نښتې روانې دي او افغان ځواکونه د دې نښتو په وړاندې تر اوسه پورې درست ځواب ویلی، خو لا هم غوښتنې دا دي چې د افغان ځواکونو د تجهیز او هوایي ځواک د پیاوړتیا لپاره باید کار وشي تر څو په راتلونکي کې د نورو لویو ګواښونو په وړاندې د افغانستان دا ځواک پیاوړی او ځواب ویونکي واوسیږي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.